دا بحث در تشورو شیو چی عربو انتخاب الله د نبی علیہ السلام او د قران د پاره ولیو کو دا عرب متعلق من او تاسو ډیری خبری او ریدلی دی د مزمت بارکی او د قباحتونو بارکی او د بدو صفاتونو بارکی چې په عربو کې ډیر د جاهلیت دورو په عربو کې ډیر د جاهلیت دورو اخلاقی اعتبار سره عرب ډیر پست خلکو د نبی علیہ السلام د بعثت نه مخکې او دا تقریبا د عربو جاهلیت ټولو مسلمانانو ته معلوم دی ځکه دا ډیرو بیانونو کې او په ډیرو ځایونو کې بیانیږي نو د انسان ذهن کې دا سوال راځي چې دا عرب داسې کمزوري خلکو نو نبی علیہ الصلات والسلام او د قرآن دپاره الله دغه ځمکه او دغه علاقه او دغه خلک ولې خوښ کړه ځکه بد خلک خو خلک د ښځې دپاره او د اوسېدلو دپاره نه خوښوي د عربو یو څو بدیانې دي هغه ټولې تاسو ته معلوم دي چې عربو کې د عقیدې اعتبار سره ډېر توهم فرستي وه عربیان داسې وهمي شان خلک وو د نبی علیه السلام د بعثت نه مخکې او د عقیدې اعتبار سره ډېر پریوتي خلک وو تر دې پورې چې کوم کاڼی به یې خوښ شو بس هغې ته به یې هم سجدې کولې او هغې نه به یې بت جوړ کړو او هغې ته به یې سجدې کولې بعضی قومونه د دا عربو داسې وو چې هغوی به د نور عبادت کو بعضی قومونه داسې وو چې هغوی به د ستورو عبادت کو نو دا د عقیدې اعتبار سره ډېره کمزوري عقیده ده شرکیه عقیده او د دینه علاوه ژبندو بعضې پکې اخلاقي لوی لوی برایانې وې او هغه دا و عزتمندو جواري پکې عام وه شراب سکل پکې عام و جنگ و جدل یو بل سره فتنی فسادونه کول دا عامو او جنگ بعاس او یو دو دری جنگونه مشهور په سلونو کالو باندې جنگونه تیر شوي دي د کال نه د سلو کالو نه زیات تیر شوي دي سوه سال نو بظاهر یو جاهل قوم نابلد قوم د علم نه لري د اخلاق نه لري او سیاسی حالات هم د دې کمزوري اخلاقی حالت یې دا و چې خپله لور به راونی ولو په خاورو کې به خخا کړه وایز الموعوده سئلت الله ویل دا بدنه تپوس کې د قیامت په ورځ ګڼ شمیر جینکۍ خلکو خخې کړې وي او د یو وړو کې سوچ د وجینه ها سوچ دا دوه قسمه خلکو عرب ټول عربو به داسې نه کول او چې چا کول هغې کې دوه وجې وي یو وجه دا چې هغوی به دا د حیا خلاف ګڼل چې زما لور به بل کور ته ودیږي او هغه به ورسره نور قص قطاري کوي او الان کې ده به پخپله د بل چا لور کړې وه نو دا لور خو هم د دغې قصو نه پیدا شوې ده دې ته به سوچ نه کو او بعض علاقو کې عزتمند غربت ډېر زیات و د غریبۍ د وجې نه وي دا به لا څوک پالي زه زوی به دې وپالو سبا به دله کار روزګار کوي څه خو به دله ګټي نو دا به څوکي نو د دې وجوهاتو په بنا باندې به کول توهم پرستی پکې دومره زیاته وه عزتمندو داسې پیشو به لاړه یا کارغه به مخې ته تیر شو دا اوس هم دا کارونه شته نو بس دا به ډېر بد ګڼو ویل داسې چلو شو څاروي به اوبو له بوت لکه څاروي به اوبه نه څکلې ویل دې ته په دې سر باندې دیو ناست دی پیریان ورته ناست دي او چوکې به راواغستې په دې سر سر به یې والو چې دا پیریان دې وتښتي حالانکه ځناور دی کله اوبو ته زړه کېږي کله نه کېږي څنګه چې انسان کله کېږي کله نه کېږي نو دا توهم پرستی عزتمندو په هغې کې ډېره زیاته وه او د بیماریانو نه د بیماریان یو بل ته لګېږي د ښځو نه به یې ډېره کرکه کوله او ښځې به یې میراث کې باقاعده تقسیمولې او دې له به هیڅ حیثیت نه ورکو چې ښځه هم لا څه شی دی او دې ته به عزتمندو ډېر کم کتل ښځو ته نو دا ټول عزتمندو شراب پکې عام و دا ټول قباحتونه په دې عربو کې موجود و او د دې باوجود هم الله رب العزت بیا هم په دې عربو کې خپل اخیری نبی راولېږلو خپل اخیری کتاب یې راولېږلو خپل مبارک کور د بیت الله شریف د مدینی شریفې مسکن او مقر هغه ځای دا وګرځو نو دا ولې انسان ذهن کې سوال نه چې دا ولې نو دا یاد لري عزتمندو هر سیز الله رب العزت د خیر او د شر نه جوړ کړي مجموعینه
هر سیس کی خیر می او شر می نبی علیہ السلام دی وجی نوی و ای سلی سر ردی رضیات مینه مکوا زکه سواب د باندې یو انسان سره ډیر مینه مکا د حد نه زیاته که سواب د باندې یو قباحت او یو عیب را کولاو شو نو به وزر نفرت نشی کولی خلک وی ته خو لیونی دا مخ کې سم یو دا اوس سوی نو درمیانه چلیگا زکه بعض وخت یو انسان کې دسی سی پتر را پیدا شي چې انسان بیا غسړي سره دوستانه نه کوي نو دوستانه پر غستلم پکاري دسی حالت کې نو چې ته مینه د حد نه زیاته کړی خلک وی ته دا ته سوی مخکې څنګه وي او دا اوس څنګه شوي دغرنګې پیغمبر پاک وایي نفرت هم چا سره زیات مه کوئ یو بد څیز دی د هغه نه د هغه حده پورې نفرت کوه داسې نه کیدی چې همدې سړي سره دې سما مینه پیدا شي خلک وایي ته ډېر بېکاره سړی مخکې څنګه وي او اوس څنګه وي دا اوس څه وي او مخکې څه وي څومره بهتر اصول دی درمیانه چال چلیږه انسان نه نفرت مه کوه بد کارې چې وکړو وایي وروره په دې مینه لګېږي دا کار ګورې خراب دی چې ښه کار یې وکړو ورته ویلکم راځه درمیانه چال چلی گئی نو اللہ رب العزت دغه رنگی عربو کیم بازی قباحتونه پیدا کړی دی نو دا نور قومونو کیم شتا په نور قومونو کی د عربو په وخت کې چې کوم نور قومونه او په اغه کې قباحتونه د عربو په اعتبار سره دا غوی نم زیاتو نو په اغه وخت کې دا عرب چې کوم قومو دا خلقو نو تبه نن زمانی ته نه ګوري چې نن څنګه دی نن زمانه کې اوس عربیان بیا پس شوی دی اخلاقی اعتبار سره بیا کمزوری شوی دی خو هغه زمانه سره دا ښه قوم نو الله په داسې پست قوم کې پیغمبر ولې راولېږلو د هغې یو وجه دا ده چې د عربو نه مخکې چې کوم خوشا ملکونه په هغې کې نور مذهبونه او نور قامونه تیر شوي او هغه نور قومونه ما تاسو ته ویلي عرب په منځ کې وو خوشا تي درې قومونه وو فارسو رومیانو نو دا قومونه تی خواه شو سیدل حبشو تی دا دری قومونه او دی درو قومونه پا خپل وقت که پورا ترقیم تیرا کرده و کلا با یو سوپر پارو رو کلا بل سوپر پارو رو نو دا اغوی اغا مذبم دیر مخ کشوه و دا اغوی چی عرص مذبونه نو که اللہ رب العزت چرت دا نبی او دا قرآن پا اغا قومونه که را لگله و نو بیا بخلکو ویلی چه دا قوم خود مخ که نمشورو نو زکه دی اسلام تا ترقیم الاو شوا دا قوم مخکره تکړه قوم او پیسې والا قوم او سوپر پاور قوم نو دی دا اسلام زکه ترقی وکړل چې دا قوم مخکې ډیر اعلی نو الله رب العزت په هغه سوپر پاور او غلوی قومونو کې اسلام را نه وستو چې خلکو ته پته ولګيږي چې یو دس قوم چې د دنیا په هیڅ کې دشمار لګيږي او اغوی اسلام قبول کو او هغه اعلی مقام ته اسلام ورسول نو دا د اسلام کمال دی لکه یو تعلیم افتا سره چې یو کارو کې خلک وایي مړه تعلیم افتا دی کنه وګوره تعلیم افتا تعلیم ته گئی خو چې یو ساده سره کارو کې څومره خلک خوشحالیږي یاره تعلیم یې نشتا خو الله ول لوی مهارت او تجربه ورکړی دا نو د دې سړي نه خلک ډیر متاثر کیږي نو الله د عربو نه چې هغه جاهل قومو ساده قومو الله رب العزت اسلام له ترقی ورکړه د دغه قوم د لاسه او دوی له د اسلام د وجې نه ترقی ورکړه نو د دې نه معلومه شوه چ اسلام کے کمال دے او دا قومم کمالی دے چ ناشنا نوے دین را لے اگے قبول کو او اگے دمر اعلی انداز تا اسلام اور سولو چ ہر کچا پوخ او ہر زنگلونو تے اور سولو کمالی قوم دے کنا نو ددی وجنا اللہ رب العزت دی قوم ترا وسو دے مو وجے عزت مند دادا پا اغا وقتی چی سمر قومونو اللہ رب العزت دا قرآن او دا نبی علیہ السلام دا پار دا دی قوم انتخاب دا دی وجنو کو چی دا دوی جب دیر آلاو دا عربو دا عربو جب دیر آلاو دی وقتی دنیا کی تقریبا سلور زر شپک سو و سلویخ جبی دی چی ازار چار ازار چی سو سنتاریز جبی دی زمان پاکستان کی تقریبا یو سلویخ دو سلویخ جبی دی پا افغانستان کی یو لس قسم جبی دی نو دا طولی دو دنیا جبی چی راجمه که نو دا سلور زرو نباس جبی دی او پا آغا وقت که چی کمی جبی بی پا دنیا کی رایج پا آغی که او اس هم دا دنیا دا طولو نبهترین جب عربی دا نو دا دعوت او دا تبلیغ دا پارا دا دین دا رسولو دا پارا دا طولو نلوی شیسوی زبان جبی
او هغه ژبه بهترینه ژبه په کاری ځکه دا دین خیسته دی نو چې په هغه ژبه کې بیان شي چې دا د دې خایس خلکو ته ښکاره شي نو د عربو نه خیسته ژبه دنیا کې نشته دا یاد لري دا انګریزي چې مشهوره شوې ده دا زمونږ او ستاسو د دې نقالینو د وجې نه مشهوره شوې ده دا دو نمبرین انګریزان لکه زمونږ او ستاسو غوندې خلک چې د انګریزي باندې صفت کوي دوه درې څلور جملې لس جملې زده کړي نو دا د دې د وجې نه مخکې شوې ده دویم دا د انګریزي عزتمندو د مصنوعاتو د وجې نه او د ساینس د وجې نه مخکې شوې ده چونکه اکثر علوم ساینسي په انګریزي کې لیکلې شوې دي او مصنوعات انګریزان زیات جوړی ده سیزونه پروډکټ څه ورته ویل کېږي دا هغوی زیات جوړی نو دنیا کې خلک دا استعمالوي نو هغوی په انګریزي لیکلی هم وي که ته هغوی سره ډیلینګ کې هم انګریزۍ به وی که ته ډاکټر جوړېږي هم انګریزۍ کې به سبقونه وی نو د دې وجې نه دې انګریزۍ ته ترقي میلاو شوه ګینې انګریزي څه خوږه ژبه نه ده انګریزان له د خندا چلم نه ورځي هغوی چې خاندي ټول خوځېږي خندا خو زموږ د پښتنو د عربونه چې په بړق بړق باندې وخاندي چې درېیم کلي کې هم خلک خبر شي چې هلکه څه چل دی خدای دې خیر وکړي خندا چل دوی له ورځي هغوی خندا کې د هغه زړه خپل بړاس هم نشي ویستی نو بهرحال عربي ډېره بهترینه ژبه ده د عربۍ په خصوصیاتو کې چې زو عزتمندو درې څلور ورځې صرف په دې کې بیان دی خو چونکه زموږ د سیرت یو موضوع ده نو دغه موضوع ته نو زه به چېرته قرآن پاک اصول چېرته بیانېږي به هغې کې بیانو خو عربي ژبې له الله رب العزت عزتمندو ډېر لوی والی ورکړی دی او عربي ژبه ډېره وسیع ده په عربۍ کې عزتمندو صرف د شعر دپاره پنځه سوه نومونه دي د شعر شعر نه دی لاین شعر ازمری پنځه سوه نومونه دي د ازمری دومره غټه او دومره بهترینه ژبه د بعضې سیزونو دپاره پکې سل سل نومونه دي پنځوس پنځوس نومونه دي موږ له کله ناکله د هغه شي هغه اصل په پښتو کې مغه نوم نه راځي چې د پښتو کې دې ته څه وایي په عربۍ کې له پنځه سوه ټکي د هغه یو ټکي دپاره په عربۍ ژبه کې عزتمندو د دوو دپاره ځان له صیغه استعمالېږي نورو ژبو کې واحد جمعی ډایرکټ واحد او جمع عربۍ کې د دوو دپاره عزتمندو جمع لفظ نه استعمالېږي هغوی دوو ته جمع نه وایي دریو ته یا د دریو نه زیات ته جمع وایي یو عجیبه جمع ده عربۍ کې یو لفظ د یو ځای نه بدل را بدل کا معنی بدلېږي نوې معنا پکې پیدا کېږي دا ځان له د هغې خصوصیات دي عزتمندو اوس په هغې کې نه پرېوځو خو عربۍ ژبه یو لویه عظیمه ژبه ده په دې وخت کې تقریبا د لسو ملکونو عربي سرکاري ژبه ده او اقوام متحده چې کوم مشهور اقوام متحده ده په هغې کې په شپږ ژبو کې خبرې کېږي هلته چې لاړ شي شپږ ژبو کې اجازت یې خبرې به کې یو ژبه به کې عربي ده نو عربي یو بهترینه ژبه ده فصیحه او بلیغه ده فصاحت او بلاغت پکې ډېر شته ادب پکې ډېر شته یو ټکې استعمالې نو ښه طریقې سره به استعمالې لکه صلی الله رب عزت قرآن پاک وایي چې بیبیانو ته نږدې کېږئ نو وایي فأتوا حرسکم وایي تاسو راشئ خپلو پټو ته او کر کرونده وکئ څومره ښکلي الفاظ دي وایي راشه کر کرونده وکړه او پټو ته راشه نو الله به د تخم کې برکت واچوي اولاد به درکړي ښکلي الفاظو سره ښکلي انداز کې دا خبرې دي نو د دې وجې نه الله رب العزت عربو کې او د عربو په خیطه کې اسلام او پیغمبر د دې وجې نه راوستو چې د دې ژبه ډېره خوږه ده تاسو ګورئ د قرآن چې ویلی کېږي څومره خوند کوي د عوام پې پوهېږي نو د سترګو نه جړه جاړي انسان لوی لوی بادشاهان روسیان چې الله نه مني قرآن جړولی دي ولې دې عربۍ کې یو خوند یو میټاس الله یې خیر او دا شان عزتمندو دا د جنت ژبه ده جنتیانو له به الله عربي ژبه ورکوي نو هلته زده کېدل نشته بس ډایرکټ به درته زده کي داسې نه وایي چې دا اوس زموږ دا کږي وږي ژبې دي د پښتنو دا به د عربي څنګه یادو نه الله به درته خپله یادوي بس چې پیدا شي داسې وایي او زموږ پښتانه خو پکې وایي وایي اغیار خو وایي د دوزخ ژبه ده او زه به جنت ته هم د پښتو سره ځم پښتۍ به دله ما دي کې ورلي ګپ خو نه دی ځکه جنت ډېر پاک ځای دی زموږ دا ژبه لکه کږه وږه ده یعنی خپل ژبې باندې به فخر کې څه خبره نه ده ډېرو ژبو نه زموږ ژبه اعلی ده خو عربۍ ته نه رسي یو څیز کې الله صفت یې خیر دی او خدایي ژبه ده او د الله کلام پرې راغلی نو پښتو هغې ته چېرته رسي د هغې په اعتبار سره دا ډېره شبړه ژبه ده عربیان عزتمندو سخت لفظ نه استعمالوي فصاحت او استعمالوي وایي دا فصیح نه ده هغه ژبه کې د سره شماري نه داسې لفظ به نه استعمالوي
چې هغې کې درې څلور حروف هجا لکه خا شین داسې ګران ګران الفاظ په یو ځای باندې راغلي وایي داسې ټکي به نه استعمالوي دا تاسو څنګه خبرې کوئ؟ نو عزتمندو عربي انتخاب چونکه عرب دغه وخت کې دغه قوم دویم عزتمندو هغوی سوچه خپله ژبه وایي اوس خو عربیان بدل شوي دي هغوی هم انګریزي وایي زموږ څنګه پښتانه چې انګریزي وایي پلیز کښېنه اکچولي ما دا کار وکړو اکسکیوز می تاسو دلته راشئ زموږ پښتانه مو داسې قیصې لکي نو دا خپله ژبه پرې غوستي پښتانه په پښتو کې د چا شکریا نه شي ادا کولی ورته څه به وایي ورته پلیز کښېنه پلیز هلکه پښتو ټکې ووایه که نه څه به وایي نشته و سره ها بیا د افغانستان چې کوم پښتانه دي او د هغوی بعضې علاقو خپله ژبه ده هغوی ښایسته ژبه وایي بهترینه خوږه ژبه وایي او داسې زموږ د ملک چې کوم شاعران دي یا کوم کسانو په اردو په پښتو کې پی ایچ ډي کړې ده ایم فیل یې کړې ده هغوی هم ښایسته ژبه وایي یا بعضې سندرغاړي دي نو هغوی چونکې د شاعرانو خبرې کوي نو هغه الفاظ ډېر بهترین استعمالوي نور موږ خو چې کوم دی چې څه وویلې ګډې وډې کندې کپرې نو عربي زمونږ بهترینه ژبه ده نو د دې وجې نه الله د خپل پیغمبر د پاره د دغه قوم انتخاب وکړو چې دغه خلکو کې راشه او بله ژبه کې عزتمندو دومره وسحت نشته دی چې هغه د الله کلام او د پیغمبر د زندگی اعلی طریقې سره بیان کی دریم عزتمندو عربو کې بل یو خصوصیات دی مخکې خو تاسو ما ورته ویلي دا به نه اورېدلو چې عربو کې دا جاهلیت دی دا جاهلیت اوس راسه د عربو صفتونه واوره چې الله د یو قوم انتخاب کوي خو هسې خو یې نه کوي که نه عربو کې عزتمندو جود او سخاوت سخا پکې ډېره زیاته ده عربو کې تر دې پورې عزتمندو هغې کې سخاوت دومره دی الله قرآن کې بیان کړی دی یو صحابي وهغه کره مېلمانه رال ښځې ته وایي ډیوه بنده که تاسو ته تبلیغ والا واقعات بیانوي نو الله رب العزت په قرآن کې د هغوی تذکره وکړه یوثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاص وایي زما بعض بندیګان داسې دي چې دی کره مېلمه راشي په ځان سخته تېری خو مېلمه له نو دا عربیانو که نه زموږ خلک څه وایي سوسوی مېلمانه رال وایي ورته ووایه چې ملک صاحب کور کې نشته پټیږي ته او عربو کې داسې خلک عزتمندو داسې کسان شته غریبانان عرب دي چې د هغوی کره به یو اوښه یا یو اوښو د خپل کار روزګار دپاره د خپل وخت تېرنې دپاره خو چې مېلمه به رالی او کور کې به د خوراک څه شی نه وو نو هغه به له خپله اوښه حلاله کړه د یو مېلمه دپاره به یې هغه اوښه حلاله کړه حالانکه د هغه ټول کاروبار به په هغې روان تاسو لیدلي دي د صحابه واقعاتو کې دغه عربو چې د یو چیلي سر په اوو کورونو باندې تېر شو یو دل یې ورکړه بل دل ورکړه د سر غوښه هغوی ډېره خوښوي سترګو سری پخوي سترګې م هغوی خوري نو دې وجې نه عزتمندو زموږ خلک شارټینګ یې خوښوي ځکه شارټینګ یې سره سړي شارټینګ یې مضبوطېږي نو د دې وجې نه هغه دا خوښوي هغه ښځې چې کوم دی څه پخ کړي نو هغه زوی لی ورکړلی زوی ته وایي بچی دا خپې ته وخوره دا خپې به دې مضبوطې شي ښځه ورته وي سړیه دا شارټینګ یې ته وخوره تم لږ کمزور یې دا شارټینګ یې دې مضبوط شي هغه بل طرف ته اشاره وه نو عزتمندو دا خلک دي نو عربو عزتمندو د یو یو مېلمه د پاره بهیې پوره پوره وخالالو هغه یو سر د چیلي و کورنو کې تاو شو بیا د مغه صحابي کور ته رالی داسې یو عجیبه خلک د مرګ په وخت کې عزتمندو تاسو د عربو د صحابه واقعات ویلي دي یو ویلي اوبه راکړه مرم چې اوبې ولی یو ورکړی دي بل ویلي ما لم اوبه هغه ویلې زه غلی ورکړه ابل ویلي وایي ما لم اوبه ابل ویلې بل لی ورکړه نو په هغې کې هغه اولني پیل آواز وکړو وایي زه بس هغه ابل لی ورکړه چې رال هغه مړ شوی و بیا چې بل لتلو بل هم مړو بل هم مړو درې کسان په یو اوبو باندې مړ اوبه پاتې سخاوت کامیاب زنده آباد د یو اوبو دپار او موږ عزتمندو په غلا اوبه څکو او دا شان عزتمندو یخې اوبه خپل طرف ته کړو ګرمې بل طرف ته چې یخ جو وینو ټول جګ ځان سره کېدو هلکه دې بل باندې مسکا نه چې زه ډېر تګی کېږم هغه اوبه ته هغه یخې هلته ګرمې شي خو بل کس لینه ورکوي ملګري چې یخ بوتل ملاویږي خپل ملګري یاران دوستان په یخ باندې دا یخ زه څکم ابل وایي زه څکم ابل وایي زه څکم یو بل لینه ورکوي بعضې میندې خپلو بچو له مغلې نه ورکوي وایي مړه سرکوزی دی ورکوی سې کې بس پلار هم داسې وایي ځان له دې ګټي که نه بعضې او بچی خو دي داسې بچی خو د پلار د سره فکر نه کوي کور کې به پلار ته کچالان پراته او دا به مسافر سره روره ښه مزېدار د تبخي
او دغه رنګي د ګریل والا میان خوري مور ته نه یادي. سخاوت په عربو کې ډیر زیات عزتمن او سخی قوم الله نه خرابای. سخاوت په عربو کې دومره زیات چې دوی یاد لري دا شرابم چې سکل دا بیم د سخاوت د پاره سکل. مونږ وی عربین شرابیانو شراب باغی ولې سکل؟ شراب چې انسان اوس کې نه دا بی خود شي په ځان باندې نه ای. نو دوی به شراب د دې د پاره سکل د شراب ولې نوم هم سي کرم یې خو کرم عربی کې شراب وته زاره شیرونو کې چې وګوري کرم ورته وي. کرم مونږ سوی محبت او کرم حب کرم کریم کرم دې پیرزونه په چا باندې فیاضي کول چاله سور کول. نو د شرابو نوم یې کرم یې خو انګورو انګورو ته به کرم ویل او شرابو ته به بنت الکرم ویل د کرم لور. یعنی دا چې ته اوس کې پتا کې کرامت پہ کریم کیږي سخی کیږي. ځکه چرسی سړی او نشئی سړی د څه پروا نه کوي هر څه خیرات کوي. اوس و نشیان هم داسې نشته هغوی به نشم د سخاوت دپاره کوله. نو عزتمندو دا په هغوی کې یو عجیبه صفت و. او دغه رنګې د عربیانو شعرونه وایي د نیمو شعرونو نه زیات د هغوی شعرونه په سخاوت باندې دي. تعریفونه یې وکړه پلانې سړی دې یاد شي چې پلانی چې کې میلمنانو له سلو خان حلال کړه او د فلانی کرامت داسې دی لکه د باران پشان د باران پشان دی. یعنی باران پارچا وریږي دغه رنګې دا پلانې سړی په هر سړي باندې کریم دی. نبی علیه الصلات وسلام یو ځل یو گرفتار شده و جنکو کې یو جنۍ راله هغې ورته ما پرېږده. نبی علیه السلام ویل ولې دې پرېږدو؟ نو هغه ورته وویل چې زه د حاتم توایی په دغه کې ما یا زوی رالو. حاتم توایی مشهور حاتم تایی تاسو مشهور اردو کتابونو کې وایي دا ډېر لوی سخي تیر شوی و. وایي زه د حاتم تایی بچی یا زوی انوسی انوسی ما. نبی علیه السلام ویل هغه ډېر ښه سړی و ډېر سخي سړی و ویل پرېږده دا. نبی علیه السلام له یو ځل د بل قوم نه یو سړی رالی او اسلام کې یا داخل شوی یا نو داخل شوی سل ګډې ول نبی علیه چیلې ول نبی علیه السلام ورکړ. هغه چې لاړې قوم ته یې وویل ډېر عجیبه سړی دی سل یې راله راکړې یو میتی غوښته ویل ټولې بوځه ویل دا سړی بد دي شي کېدی. نو عزتمندو عرب قوم الله رب العزت د پیغمبر دپاره ولې خوښ کړی و؟ سخیانو. بل عزتمندو عربو کې یو بل قوم یو بل دغه دی عرب عزتمندو وفادار قوم وفادار قوم چې لوز به د سره وکړو او سر به پکې تلو لوز به پوره کوو د سر پروا به نه کوي. دا په عربو کې عزتمندو یو لوی خصوصیت دی. مشهور یو کس دی سموال. نو هغه سره یو لوی شاعر دی امرؤ القیس. هغه سره خپلې زغرې یا سامان او سره امانت ایښی و چې بی دا ته ځان سره کېده چې زه راشم دا به ماله راکړي. هغه تل ډېره ښه ده. نو په دې کس باندې یو سړی عزتمندو حمله وکړه حارس ابن ابي شمر غساني. هغه پہ حمله وکړله او ډاکې پہ واچوله خو هغه سره دروازه بنده کړله د قلا ویلې دا مال به ماله راکې. نو دې دوران کې د دې سړي د دې سمویل زوی بار پاتې شو. نو چې بار یې زوی پاتې شو نو هغه سړي د ده دا زوی راونیولو ویل دا زوی د له وجنم گینه دا سامان مال راکا. په خوا به په وړو کې وړو کې سيزونه باندې خلکو قتل کوي ځکه ډیره غریبي وا ویل دا سامان را لراکا زوی به دې پرېد. لکه اوس چې اغواکار د سړی نه اکثر رور زوی پلار ولا کډنیپ کی او اغوای کی. نو هغه مونی ولو هغه ورته لنی در کوم ویل دا د پلانی سړی د امرؤ القیس ما سر امانت دی او که زما سرم په گیزینو دا د لزنه در کوم. هغه به وی چې د په خیانت په امانت کې خیانت وکړو نو نه در کوم. هغه ویل زوی د لوجنم ویل خپل دی خوخه. هغه زوی ول ملکو خو دې سړی ول امانت ورنه کوي. زیک قوم دی عزتمند. نو دا په عربو کې دا غټ غټ صفاتونه دي سخاوت بهادری وفاداری په خبره باندې ادریدل دا غوی جبه اعلی او دا غی ملک الله په سنټر کې جوړ کړو. نو دی وجوهات په بنا باندې الله رب العزت خپل اخیری پیغمبر او اخیری کتاب په عربو کې راولېګلو.